د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. په روژه کې ایمانی او اخلاقی برخې ټول سنا او صفات د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. جبارة پرحق لارا پا مند مند ازغلي چستاسي ده پروردگار ده بخني او ده جنت خواترت للدا چې دغه جنت لکه د اسمانونو او ځمکې په شان پراخ دی او هغه د هغو خدایه ویریدونکو خلکو لپاره تیار کړی شوی دی، د هغو لپاره چې د بډایۍ او بېوزلۍ په دواړو حالاتو کې مال مصرفوي، د غوسې زغمونکي وي او د نورو لنډ پارې بخي. داسې نیکان خلک د خدای ډیر خوښ دي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، الله جل جلاله روژه د لوړو هدفونو لپاره ګرځولې ده چې ډیر لوړ حکمتونه هم پکې شته دي. دا د ایمان او د اخلاقو یوه مدرسه ده. څوک چې په قرآن کریم کې فکر وکړي نو به ګوري چې الله جل جلاله د روژې مقصد بیان کړی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اي مؤمنانو پر تاسي روجي فرض کړای شوی لکه چې تاسي څخه د مخکيني پیغمبرانو پر پیروانو فرض کړای شوی وي، د دې لپاره چې په تاسي کې د پرهیزګارۍ صفت پیدا شي. پرهیزګاری یو لوړ ارزښت دی چې د خیر او د ښېګڼې خصلتونه پیاوړي کوي. نو د همدې لپاره په قرآن کریم کې دا د ایمان اخلاق او ارزښتونو سره یو ځای راغلی دی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نیکی یوازې دا نه ده چې تاسې د لمانځه په وخت کې خپل مخونه ختیځ لورې ته واړوئ یا لویدیځ لورې ته، بلکې نیکی دا ده چې انسان پر الله د قیامت پر ورځ پر پرښتو د الله جل جلاله پر نازل کړی شوي کتابونو او د هغه پر پیغمبرانو د زړه له کومې ایمان راوړي او د الله په مینه کې خپل ګران مالونه په خپلوانو، یتیمانو، مسکینانو، مسافرو او د مریانو په ازادۍ مصرف کړي، لمونځ قائم کړي، زکات ورکړي او نیکان هغه کسان دي چې کله واده وکړي تر سره یې کړي او د تنګسۍ او غمونو په وخت کې او د حق او د باطل په جګړه کې صبر وکړي. همدا رښتینی او همدا پرهیزګار خلک دي. د ایمانی او اخلاقي ارزښتونو د جملې څخه چې د روژې په مبارکې میاشت کې شته د سارنې ارزښت دی. روژه په خپله د بنده او د رب ترمنځ یو راز دی چې د الله ما سوا بل څوک پرې نشي پوهېدلی، او دا یقیني دلیل په دې باندې دی چې انسان په دې پوهیږي چې یوازې الله جل جلاله په ښکاره او په پټه هر څه باندې پوهېدی، لکه چې الله جل جلاله فرمایي: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تچ په هر حالت کې اوسی او له قران څخه چې هر څه اوري او خلکو تاسو هم چې څه کوي دا او ټولو په دوران کې مونږ تاسو ګورو هیڅ د یو بسری په اندازې شي په اسمان او ځمکه کې داسې نشته نه وړو کې نه غټ چې ستاسو پروردګار له نظر پټ وي او په روحانه کتاب کې لیکل شوی نه وي د سارنې مقصد هم دا دی چې د روژې د مبارکې میاشت اجر او ثواب ډیر لوړ دی ځکه چې د هغه ارزښت باندې د الله ما سوا بل څوک نشي پوهېدلی لکه چې نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی چې د روژې په مبارکه میاشت کې د انسان اعمال سو چند کیږي نیکی په لس چند باندې کیږي تر و سو پورې رسیږي الله جل جلاله فرمایي چې روژه له ما لپاره ده او د دې بدله زه خپله ورکوم ځکه چې انسان خپل شهوت او خواړه زما لپاره پرېږدي نو د روژهدار لپاره دا مناسبه ده چې په خپله روژه کې ځان په دې یقیني کړي چې د الله جل جلاله له لورې څارل کیږي او د ده عمل او ټول کارونه په روژه او د روژې څخه پرته په نورو وختونو کې هم د الله له لورې څارل کیږي نو په سمه توګه باندې کارونه ترسره کړي همدارنګه روژه د صبر لپاره یوه مدرسه ده چې په ټولو شکلونو باندې باید صبر ترسره شي روژه کې د طاعاتو د ادا کولو لپاره باید صبر وشي همدارنګه د حرامو کارونو څخه انسان ځان وساتي د شهوتونو څخه هم ځان وساتي لکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د روژې مبارکې میاشت د صبر میاشت ویلې ده لکه چې فرمایلی دي د صبر د میاشتې روژه او د هرې میاشتې درې ورځې روژه داسې ده لکه د ټول عمر روژه د نیولې وي نو د روژې لپاره روژهدار لپاره مناسبه ده چې د صبر ځان کې پیدا کړي او د کینې څخه ځان وساتي او همدارنګه هر هغه کار څخه ځان وساتي چې د الله جل جلاله له لورې حرام ګرځولی شوي دي او د هغه چا سره نیکي وکړي چې ورسره بد کوي لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي که چېرته په تاسو کې روژه څوک ونیسي نو هغه د بد رد نه وایي او همدارنګه که څوک ورته بد رد ووایي او ورسره جګړه وکړي نو ورته دې ووایي چې روژهدار یم همدارنګه د روژهدار لپاره لازمه ده چې درواغ ونه وایي چل او فریب ونه کړي خیانت ونه کړي د روژې د مبارکې میاشتې او د روژې د مهمو مقصدونو څخه بل هم دا دی چې د خلکو ترمنځ کفالت رامنځته شي او انسان د دې احساس وکړي چې د دې ترڅنګ ورګرد چاپېره نور هم څوک اوسېږي چې هغوی اړمن دي او په هغوی باندې رحم وکړي او خواخوږي وښایي او د هغوی اړتیاوې پوره کړي نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه پوښتنه وکړی شوه چې کوم اسلام غوره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې بېوزلو ته خواړه ورکول او همدارنګه هغه چا باندې سلام اچول چې که پېژني او که نه پېژني دا چې د کفالت او همدارنګه د سخا او اړمندو ته د خواړو ورکول اجر ډیر لوی دی او دا په ټولو وختونو کې ثواب لري خو د روژې مبارکه میاشت کې ثواب ډیر زیات دی لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې روژهدار ته افطار ورکړي دا داسې دی چې د هغه پسې روژه نیولې وي بغیر له دې چې د روژهدار د ثواب څخه سره کم شي همدارنګه عبدالله ابن عباس رضی الله عنه هما فرمایلی دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خلکو کې ډیر زیات سخی وو او بیا په روژه کې سخا ډیره زیاته کوله نو څومره ښه به وي چې مونږ د روژې څخه زده کړه وکړو او ایماني او اخلاقي ارزښتونه ترې یاد کړو تر څو د روژې مقصد او حقیقت ته ورسیږو جابر بن عبدالله رضی الله عنهما فرمایلی دي چې کله ته روژه نیسي نو خپل غوږونه سترګې ژبه د درواغو او ګناهونو څخه وژغوره او همدارنګه ګاونډي دې مه ازاروه الله جل جلاله دې زموږ ګران هیواد مصر او د نړۍ د ټولو هیوادونو ساتنه وکړي والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.